Dani. Pesa la cama que de la casa se va a mis tiras a la chicle de. Dana a pis de oro a la chicle de pero usan a rulke. مالا شاهین پچ کاندې شو او سوکشتانه چې راشي چې کار وکي او بیا مشران ډیری او باسط صاحب راغې درې ورځې باران هم نه خو چې را پچ وته کاندې کو نو کار به ټیک شي دا وګوره ها شاهین خپل کسان نشته موږ سره نور نه لګیا دي او بیا صرف راځي چې موږ کړې کړه دوړي موړي ولي او خبر اور زه ملک یم او زه دای مو زاغ یم اوس راشه کنه پیچ لا راشه مې نو کا دی خو په دې نکی په دې موزو کار نکی مرګ او سپیشل زرک ته بل چا دی نه ټیک مهرباني ټول ټیم نه رو په ګروپ کې وې درالم نو ما مونږ په ګروپ کې راشي ورول په وران ښا او به ټول مې دوه سره غشتي او چوکې یو نشي وای نه یې په بیا سره غشتي او دای په پیسه یو په غشتي او چوکې یو نشي وای دي مام لالا سنگه خیر دی شاهین والا دونه بیکار شو چې نه خو ما چوس ولا مونږ راځو زه او مېرو او یو دوه مرګ یې غوښته پکې نه پیش پیش او دا دا بس مالک بس اند راځي او دا ټکا پکا بوله پکې لیک پیش دی پیچ کیو کما او دوزی موزی خورې پی دا بیٹو را سره دی هغه لړو کې چکا نه راځي نو په بیٹ پی سو وي دا مهرباني مهرباني چغې هم وی لاګانې هم وی شور واده کې باسه ته پیچ کمپلیټ شي که په یوازې کو ها یو وخت باندې اچھا او ټیم والا راشي کنه په یواز چې کوم مم زړه ټکی ها والله ځان نه سوال لګا نه دا سر بستا نه مها لګي قسم دې کا کار کې نه لړږي الله راشي ویګا الله راشي الله راشي خوشاله ما دې دې لیک ته مخ راغلي خدا زما آشنا روړي زړه هغه مخ راغلي بس ټیک شو مې مده په خپل سوخرم تانی ته ولا کوم خبرو کې تاسو شکینو چې بیا ته کټ کما لکه تاسو پیچ کوله یو پیچ کوله دا لرګي پر دې دا بیا غواړي ځاز چې وته وي غزو نو مې سه ته واز لاس کا ته کنه چل وته ها ها ما یې کدا په دوه کا کار گس چالو کا گس چالو کا ارا میاں نہ چالو کے بابا یوسف تو جی نو مېر صاحب ساره را مهرباني اج موږ سره اپیچ ټیک او بس موږ ته له دا دعوت درکو کو زه موږ ټیم ته مړه ده نو راځه لکه تا موږ سره ډیر اخواري وکړه راځه خو لکه صرف دونه بیا چې سور واده پاس پتختي بس ټیک شو دا موږ سره کاوې
ویم نه هم تختیدو وایم.